وی صاحب په ګرجه خو د اور ولګي سرکار ته به پته د زور ولګي د وی صاحب په ګرجه خو د اور ولګي سرکار ته به پته د زور ولګي زما جماعتونه ړنګ شول وسوځل شول په سرو وینو زما جماعتونه وسوځل شل ړنګ شول په سرو وینو پښتون یم ځکه په ما تور ولګي پښتون یم ځکه په ما تور ولګي او دلته د زر پښتانه قتل شي پروا نشته ده دلته د زر پښتانه قتل شي پروا نشته ده او یو پنجابی د مړ شي چې ناکې لور په لور ولګي یو پنجابی د مړ شي چې ناکې لور په لور ولګي او خانستا په دې خانه به اور ولګي خانستا په دې خانه به اور ولګي خیرات د کونډې مور ازور ولګي که خیرات د کونډې مور ازور ولګي زما وینا څه په دې ډول د واوره زما وینا څه په دې ډول د واوره زما وینا څه په دې ډول د واوره یا دې سم امن راشي او یا دې سم ټوپکو ډزو شور ولګي یا دې سم امن راشي یا دې ټوپکو ډزو شور ولګي او پښتانه که د غفلت تیارې وځي بیا یې وګوره پښتانه که د غفلت تیارې وځي بیا یې وګوره او ناره د اسلام غږ د پښتون په کور ولګي ناره د اسلام غږ د پښتون په کور ولګي افسوس غرونو په شان دنګ دنګ زلمې رانه ونړول افسوس غرونو په شان دنګ دنګ زلمې رانه ونړول په دې نیشونو په دې نیشو په دې شیزونو د بندیز مور ولګي او ګمان ادیب د شاعرۍ نه پرېږدي ګمان ادیب دا شاعري نه پرېږدي یو سل زر زله تخمتونه که پرې نور ولګي